السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ دوستانو پدی پروگرام کے تاسو ته هر کلی استری مشو څنګه تاسو ته معلومه ده چې زمونږه چند داسې پروګرامونه چې پاغه کې مونږه علما کرامو درگاہونو ته مدارس ہوتا او دا غوی خپل زینو ته حاضریږو او مونږه کوشش داوی چې داسې عظیم عظیم شخصیات تاسو سره ملاو کو چې دا غوی نه مونږ تم خیر ملاو شي او تاسو تم خیر ملاو شي. نن یو ځل بیا ام المدارس جامعہ جنید یا غفوریتا مونږه حاضر شویو په دې مدرسه کې چې کم کاوشونه او تدریسونه او علوم اسلامي چې کم نهرونه پکې روان دي دغه مدرسې کې زموږ سره حضرت علامه مولانا احسان الله جنیدی صاحب هم تشریف فرما دی. هغوی سره هم ګڼ شمېر خبرې کوو او ما په دې پروګرام کې کوشش دا وي چې مونږ په یو موضوع باندې خبرې ونه کړو. د دې وجه نه چې داسې شخصیات له مونږ لاړ شو نو مونږ وایو چې د هغوی نه ډېر داسې ملغلرې مونږه راښکاره کړو عوامو ته چې خلکو ته په هغې باندې فایده ورسیږي. په مختلفو زاویو باندې په مختلفو موضوعاتو باندې به مونږ ترېنه څه استفاده به کوو او تاسو ته به هغه وړاندې کوو. خو د ټول نه اول به زه صرف آغاز کې دا خبره وکړم دوستانو چې حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک د خپل امت لپاره چې څومره محنتونه کړي دي او د خپل امت لپاره کوم دعاګانې کړي دي د خپل امت ته رهنمایي لپاره کوم تکلیفات برداشت کړي. دوستانو یاد ساتئ یو نبی هم دومره تکلیفات د خپل امت لپاره نه دي برداشت کړي لکه زمونږ نبی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د خپل امت لپاره کوم تکلیفات برداشت کړي دي. په دې تناظر کې لکه څنګه زمونږ د پاره تکلیفات برداشت کړي زمونږ د پاره دعاګانې غوښتې دي که عرش ته رسیدل نبی پاک مبارک که فرش باندې تشریف فرما دی که جنتون ته نبی پاک مبارک تشریف اوری فرمایلی ده مونږ او تاسو ضرور په دعاګانو کې یاد کړي. د دې وجې نه مونږ له پکار دي چې په دغې مبارکو ایامو کې په مبارکو شپو او ورځو کې مونږ د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک یاد هم پرې نه دو د هغوی مبارکو سنت باندې منګولې ولګوو د هغوی مبارکو تعلیماتو باندې زمونږ خپل زندگی ښایسته کړو. د تعلیمات نبی صلی الله علیه وسلم مبارک په مختلفو پهلوګانو باندې به نن په دې پروګرام کې خبرې کوو. مونږ سره ډېر قابل قدر واجب الاحترام ناظم اعلی حضرت علامه مولانا احسان الله جی ندی سے تشریف فرما دے راضی اغوی سرا خبر ہے طریقے دا ٹون ناور ورتا ہر کلے او سٹڈی مشو ائی موتی سے تاس تا ہر کلے میں پ خیر علی ملم خوشالہ کا ڈیرہ مننا دل تپ را تک بندی او خط پاک مستا سودا فیضان او دستا سودا برکت او دستا سودا کما دیم اشاعت چھ دے خط پاک لا نورم کے اضافہ او کا ستا سود بار علامہ سے منگو خو خبر ہے ترے پر رمضان مبارک کی بمد غیر رمضان باندے ڈیرے روانی وی خو زوا ما چھ تا سن ہم ز من کتون کو تا س فیض و برکت ملاو شی رمضان پہ حوالے باندے قران کریم احادیث مبارکہ سوائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم تول ناول چھ ز قران پاک تلاوت کو من خط پاک فرمائی چھ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. مسلمانانو ته وای چې اے مسلمانانو تاسو ایمان راوړا تاسو باندې روزه فرض کړی شو جی لکه څنګه چې په مخکې امتونو باندې فرض کړی شو د پاره دی چې تاسو دې کې تقوا اختیار کړی تاسو پرهیزګاری وکړی جی. مفتی صاحب روزې فضائل او روزې مسائل برازو خو زمونږ یو عجیبا ز عوامو زمونږ روزه ز خسته کې دو په ځای باندې پروژه کې یو مسله راوچته شي جی او هغه دا مسله دا چې آیا روزه دا او کنه دا جی او په نور میاشتو کې با مونږ خلک چې دی اسمان طرف ته نه به میاشته تپوسو کې جی خو چې کله روزه راشي نو بیا د هر سر نه مفتی جوړ شي جی ټول مفتیان شي دا صفتی ور کوي دا خلک چې دا ټول روزه په دی باندې خرافه کړي جی. حدیث مبارک ما مشکا شریف کې قتل حضور صلی الله علیه وسلم مبارک صحابه کرام روان دي دوی مبارک سفر باندې دي جی او دا غاسه اختلاف جوړ شو جی چې میاش وړه دا او غټه دا جی او حضور صلی الله علیه وسلم مبارک لرا له ورته فرمایل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم روزه چې دا د میاش راختلې دا او لکه غټه دا مونږ خوړلې دا کنم دا خوړلې حضور صلی الله علیه وسلم مبارک ورته فرمایل چې خدای پاک فرمایي چې سومو لرؤیته جی تاسو روزه ونسه پلیدل باندې جی میاش وړه یا غټه دا د الله تعالی جل جلاله کار دی جی دا د هغه خلقت ته ک وړه راخیږي او ک غټه راخیږي جی خو چې کله میاش شولې دلې شي نو تاسو روزه نه سي روزه وړه او غټه سره تعلق نشته جی نو زه
زستا په ذریعہ باندې عوام دی خپل عوام ته دی خپل خلکو ته دا یو پیغام ورکوم چې مهرباني وکړئ تاسو په دې خبرو کې مغور زګی جی ډیره بنیادی خبره ده جی تاسو خپل عبادت لا روژې چې کوم فضیلت ته چې روژې کوم هغه یو یو سیکنډ څومره قیمتي دی هغې له توجه ورکړئ دې کې بحث کې مغور زګی چې روژه مخړه او روژه تیره شوه او روژه راله ستاسو په ذریعہ باندې دا یو اهم میسج ورکوم دی خلکو لا چې تاسو مهرباني وکړئ چې روژو خپل عبادت له تاسو توجه ورکړئ روژو متعلق حضور صلی الله علیه وسلم مبارک د دغه میاشتې متعلق فرمایي چې کله دا میاشت رانوي شي میاشت ولیدل شي شیطانان اترل شي د شیطانان د جنت دروازې کولاو شي د جهنم دروازې بند کړی شي او تر دې پورې رمضان مبارک دا هغه چې دی دا د فضیلت تر دې پورې راغلی چې حضور اسلام مبارک فرمایي چې په رمضان مبارک کې چې کومې کپڑے وچی ا کپڑې ورته دعا کوي چې کوم بستره باندې څملی هغه بستره ورته دعا کوي چې کوم پیزار کې ګرځي هغه پیزار ورته دعا کوي او ما د روژې په تیرېدو باندې چې دا د فضیلت سره دې ته وګوري چې روژې په تیرېدو باندې حدیث مبارک کې راځي کچره اسمان خبرې کولا شوی جی او خدای پاک اسمان له خبر اجازت ورکا نو اسمان به روزی په تیرې دو باندې یه خبره کوي چې حضور اسلام مبارک د امت له بازار ورکه چې خدای پاک تاسو ټول ګناهونه چي دا معاف سبحان الله سبحان دا دومره د فضیلت والا میاشت دا رمضان مبارک متعلق حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې من سامه هغه چا چې روزه نیوه ایمانا او احتسابا په ایمان سره او په دین نیت سره چې دا د ثواب کار دی خدای پاک په د ټول مخکینی ګناهونه چې دا په ما سبحان الله دی حد پورې د رمضان مبارک دغه میاشتې او حضور صلی الله علیه وسلم مبارک دغه میاشتې متعلق په دغه میاشتې متعلق دوی مبارک فرمایي چې دا د رحمتون یو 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 هغه قران مجید کې چې رب جل جلاله فرمایي چې سلام هي حتی مطلع الفجر سلامتی دی جی د سلام علما کرام هر چا یو خپل تشریح کړی دا جی زه د خپل یو تشریح یو پیغام باندې چورته ګورم چې کله خدای پاک جل جلاله سلام وچول چې سلام علی موسی او موسی علی السلام باندې خدای پاک سلام وچول هغه سمندر فرعون یې غرق جی او سمندر باندې دی او خدای پاک هارون علی السلام لا هغه نجات ورک نو هغه ورځ باندې الله پاک سلام سلام یې پوي چې کله سلام وي ابراهیم علی السلام باندې خدای پاک سلام ویل سلام علی ابراهیم ابراهیم چې کله ورته نجات بلا خدای پاک اور نه دل سلامتی ورک نو زه یم چې دا سلام چې زمونږ په دې هغه باندې په دې امت باندې دا هم د جهنم د آزادې دو سلام زه سبحان الله سبحان الله خدای پاک جل جلاله موسی علی السلام لا عذاب نه او د خلکو د ظلم نه سلامتی ملاوي شو ابراهيم علی السلام ته اور نه سلامتی ملاوي شو او حضور صلی الله علیه وسلم مبارک ته د امت لپاره به د جهنم نه سلامتی ان شاء الله ملاوي سبحان الله سبحان الله ډېر بنیادی خبره ته زمونږه توجه لاړه کچره مونږه یو بل خبره طرف ته مخ کې لاړ شو او وایو چې په دا کم ساعت کې مونږه ناسیو مسلمانان د سحر ډیر زیات اهتمام کوي او د پښمنی په وخت کې هغه غم ډیره مزه کوي زنانه اختی څوک پراټه پخی او څوک چای ته اهتمام کوي او څوک ماشومان پکې ناسي درستخان غوړي اغه یو خپل مزوي اگر چې لګران دی خو مزه په خپل باندې په خپل ځای باندې ډیره زیاته ده اسلام د سحر په حواله باندې او د پښمنی په حواله باندې اسلام څه وایي څه به اول یو پښتنو خبر ارته وکړم جی چې پښتانه واسي او ټپه غوندي وای کنه جی چې روزې هر ماخه مختر دی زری زری پښنمی لاسیم جی دا پښنمای چې د حقیقت د چې څنګه تاسو فرمایل چې دا هغه سخت دی جی اهتمام اهتمام یې سخت دی رښتیا خبره ده اوس خو هغه هغه بدل شوی روزا کې څوک دوکګی من الحمدلله ټول خلک هغه خو پښمنی متعلق حضور سلام فرمایي چې بشکره د الله تعالی او دغه فرشتي جی په پښمنک په پښمنی کوونکی باندې سلامونه درودونه را لګي سبحان الله سبحان الله د پښمنی متعلق حضور سلام مبارک دا فرمایي بل حضور سلام مبارک فرمایي چې زمونږ او د يهوديانو پروژو کې فرق چي دام پښمنه دی پښمنه امتيان لا سنت دا چې پښمنه او کې او کولی څومره پکار دي حضور صلی الله علیه وسلم مبارک چې د پښمنی اندازه چې دا خود لزادي مبارک فرمایي تسحروا فان في السحور برکته جی تاسو پښمنی وکړي په پښمنو کې چې دا برکت برکت پکې نازلي برکت خدای پاک نازلي پښمنیم دومره کې پکار دی حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې څومره کې 50 آیاتونه
جی خ قاری لوستل شي په جی. تجوید سره په خ د قران جی. آواز سره په قران مجید په قواعد سره جی په دومره وخت نه مخ کې چې د پښمنای بندول په کار دی په دومره وخت کې پښمنای په کار دی جی جی اپ دې کې برکت منده دی جی. چې پښمنای په اخیری ټیم کې وشي اخیری ټیم کې بیا ورسه انسان ته د خوراک لګ طاقت ورکی قوت ورکی هغه ورته وشي جی. طاقت ورته ور لور کړی چې پښمنای په کار دی او پښمنی ټیم چې دی دا اندغه ټیم دی چې ډیر روستو په مخ کې ټیم کې په 12 بجې او په اکثر کسانداز وی چې وای چې بس اوس لس یولس بجو د کېګه ما خوراک بو کوم او سار منزل به راځم نو د کی حضور سره دا فرمای چې تاسو پښمنی کوي ځکه چې تاسو باندې الله فرشتي درود سمانا دعاګانې لغواړي د مغفرت دعاګانې غواړي جی او د برکتونو برکتونو والا ساعت ته تهجد والا ساعت ته نو د کی پښمنای کول چې دا ډیر ضروری دی او دا زموږ لپاره کار دی چې دا تر او بل جی پکې دا هم دا چې باز کسان داسیو مسئلہ مذہن ترالا چھ کم کسان پختنم دا ڈے رکھی گیتا سپدی بارہ کے سوائے چھ کم کسان پہیرا باندھ خوراک کی روجہ کے پہیرا باندھ خوراک کی یا سوک وریات کی یا پخپلا باندھ وریات سی اسلام سوائی چھ دا بزا برا گرزئی نہ برا گرزئی دے بارہ کے سوائی اسلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی حدیث مبارک راضی ومن نسیہ ہوا سائم فاکل او شرب فلیتم صومہ جی څوک چې په هیر باندې خوراک یا څښاک کوي د خپل روزه چې پوره کا د سیم دی جی روزه په خوراک په هیر باندې روزه نه ماتيږي جی خدا مساله دا ده چې آیا د څوک چې خوراک ک د تور یادې ته په کار دی کنه جی ځکه چې حدیث مبارک راځي چې فانما اطمعه الله خدای پاک دل طعام ورکو خدای پاک دل څښاک ورکو جی نو روزه خور سره به شک نه ماتيږي د خو اتفاق دی جی خبره دا ده چې آیا د ته بیا د یو کنه بیا د چې روزه دار جی جی یعنی روزه نیول خوراک کوي څوک به وریادی کنه به وریادی فقها فرمایي په دې کې چې ک تندرست او ځوان او روغ سړی او هغه ته وریاد کړه جی او کو سپینګیری او بوډا یا بیمار سړی او روزه نیولې و جی نو هغه ته مې یاد و پرې چې خوراک چي دا پورا کړي یعنی د خپل بدن چې مضبوطی او ته حاصل شي نو هغه سړی چې هغه جوان او طاقتوري هغه ته یادې د نېدی په کار جی کبل څوک بیمار یا بوډا څوک کمزور او هغه ته یادې ته په کار دی ورنه په نسیان په هیر باندې به روزا نه ماتيږي او نه په روزا کې څه فرق راځي جی جی دوستانو دا سه لکه څنګه ما یو پروګرام په ابتدا کې گزارشو کو چې موږ په مختلفو موضوعاتو باندې خبرې اترې کوو مختلف مسائل به باندې ترازی د دې د وجه نه چې موږ د علامه صاحب نه ډیر سوالو په ډیرو موضوعاتو باندې تر نواورو او ډیر اهم مسائل طرف ته برازو یو شنه د مخرو د مینا پات دوبار راځو دوستانو د مینه باد یو ځل بیا تاسو ته په جناب کې هر کلی او ستړي مشي وایو مونږ په دې پروګرام کې مختلفو موضوعاتو لټچ ورکو مختلف قسمه اعمال فضائل برکات مسائل د تاسو په سکرین باندې شو کول غواړو تاسو په جناب کې وړاندې کول غواړو قران کریم هم یو د رمضان مبارک سره یو ډیر زیات تړون دی ځکه قران کریم کې شهر رمضان الذي انزل فيه القران الله په خپل باندې ارشاد فرمایي چې رمضان هغه میاشت ده چې باقي کې قران کریم نازل شوی نو چې کم قران کریم په رمضان مبارک کې نازل شوی نو د کتاب د رمضان سره پورا زیات تعلق دی جوړښت تړون دی ورسره بیا به ضروری خبره داوي چې د قران کریم تلاوت په رمضان مبارک کې خصوصی توګه باندې رب العالمین په جناب کې قبليږي او درجات به بندگان ته ملاويږي راځي علامه سه په دې موضوع باندې سوای مفتی صاحب د قران پاک په حواله سره فضایل خو د قران پاک ډیر دی او زه به تاسو ته پکې اوم وایم چې کوم ماته ضروری ضروری ښکاری جی خو یو مسله په هغه کې یو مسله دا ده چې حسد شې دی حسد جی دا تاسو ته پته ده چې حسد یو داسې شې دی صوفی کرام فرمایي تصوف خلق فرمایي چې حسد مثال داسې دانې کې ختمي لګه وچ و خول چې تیلا ورکړي جی جی او څنګه برک سره داسې د انسان د حسد چې دی دا اعمال ختمي نیک عمل دا یو داسې یو شای دی چې بالکل د انسان په مراتب ټول تباہ مراتب کې یو لوی معنی یو لوی رکاوټ معنی دی
خو په قران پاک متعلق حضور سره فرمایي چې حسد چې دی اغه سړی سره حسدم جایز دی جی چې څوک ز شپې په ولاړ باندې او ورځ او پروان او په ناس باندې ز خدای پاک کلام لولی جی د سړی سره ته حسدم کولای شي چې ارمان چې دا شی ما سره موي او مام دا قران کریم تلاوت تلاوت انی دې دومره فضیلت والا شاید ای چې حضور صلی الله علیه مبارک دې متعلق فرمایي چې دې سر حسدم جایز دی جی قران پاک متعلق حضور صلی الله علیه مبارک فرمایي چې اتانی جبرئیل فاخبرنی جی مال جبرئیل سلام مبارک راغې زې خبر کوم جی او راته وی فرمایل چې ستکون الفتن یا رسول الله صلی الله علیه جی داس یو زمانہ براشي چې هغه به د فتنو زمانہ وي جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم روف الرحیم پخپل امت مانے ڈیر میرا بانا نئے مبارک جبریل السلام نے پختنا کہا چمل مخرج یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی اے جبریل مل مخرج یا جبریل اے جبریل السلام دین و تل بچنگی مادا امت بچنگ بچ کی گی دین یعنی فتنی خو پر اخوریشی خوزی پا کمالا خو مل ارد مادا امت بچنگ از فتنو نہ بچ کی گی جی مفتی صرف فتنو متعلق پا حدیث پرنا کې د فتنو چې سړی ګوري د حضور صلی الله علیه وسلم یو صحابي چې هغه ته به نو مخښته صاحب سر رسول الله صلی الله علیه وسلم جی د حضور سلام ز پټو رازونو ملګری جی ز فتنو متعلق هغه ته دومره فتنی خودلې وي چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مبارک بدای کت حذیفه رضی الله تعالی عنہ مبارک جی صاحب سر رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنہ ټول رازونه نبی پاک حذیفه رضی الله تعالی عنہ دومره ورته خودلیو چې دای مبارک حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ بچ چرته په کومه جنازه کې حذیفه رضی الله تعالی عنہ موجود نو دای باغ جنازې لم نته الله انې زم مدینه منورې ټول منافقین هم دته خودلیو چې دا د فلانکه منافق دی دوی ته یو ځل صحابه کرام راغون شورته فرمایي چې ته خو د حضور سلام ز پټو رازون ملګری جی مونږ ته د فتنو راته تعین وکایا راته وخا چې کوم کوم فتنی دي دوی مبارک نه تاسو کوي فلان کوي فتنه فلان کوي فلان کوي ورته فرمایي صحابه کرامو د فتنو به موږ نه څه تاسو جوابونه کول غواړي داسې زمانہ براشي چې د فتنو باران به یې فتنه به ختم شوی نه چې بل برازي بل فتنه به ختم شوی نه چې بل د هغه زم چې ګونه د هغه مقاله جی چې د فتنو باران دی حضور سلام مبارک ز فتنو د بچکی د دو پاره د جبرئیل سلام نه چې علاج خود دل دی جبرئیل سلام ورته فرمای چې کتاب الله د الله کتاب کتاب دی چې چا الله کتاب ته ځان نږدې کو جی څوک الله کتاب راغلی سینې ته نږدې کو الله اکبر دا به دغه فتنو نه خدای پاک او نن سبا فتنیم لري زیاتې فتنیم لري زیاتې څوک د فتنو نه ځان خلاصول غواړي نو قران کریم سره نږدې کړي نږدې قران کریم سره قرب وک قران مجید ته بچی د سره نږدې کا خپل له سره ځان نږدې کا که څوک دا غواړي چې مونږه د فتنو نه بچ کړی شو نو دا د فتنو نه بچ کېدو د یا ذریعہ ده جی خجی نو قران کریم فضائل خو ډیر زیات دي لکه څنګه تاسو یو بنیادی خبره د قران کریم سره وکا چې کنن سبا حالات واقعیاتو کې ځان څوک بچ کول غواړي بچی څوک بچ کول غواړي نو قران کریم تلاوت تو کی درستیو کی ترجمه دیو کی تیر پتیرا باندې مونږ په رمضان کې وینو چې الحمدلله ډیر مسلمانان د خرګو کورونو ته راشنه وړي مسلمانانو سره مالی تعاون کوي قسمه قسم صدقات او خیرات او د مختلف قسم د تعاون لار خلق خپلې او خلق سره تعاون کوي آیا په دې میاش کې د صدقات ډیر زیات ضروری دي او صدقات ته اسلام په کم نظر باندې ګوري مفتی صاحب دا کوم حدیث مبارک چې ما تاسو ته دوخت د حسد مبارک وي جی دا دوه شکل دی جی نو ما دا یو شک ځکه هغه کو چې هغه د قران پاک سره تاسو ته پوسټ اوس بیا د صدقې کو د نیم حدیث باندې په پورا کړم جی جی اندا حسد په دغه دواړو شو نه کې جایز دی جی یو په هغه سړی سره حسد جایز دی چې هغه شپې ورځې په چپ باندې خلکو سره صدقې او خیرات کوي او په داسې طریقه چې په خیل آسمان اور کوي چې ګستر خبر نشو چې ګسي اور کوي په خی باندې دغه سړی سره حسد جایز دی چارمان چې دی په ځای زوی چې دا پیسې ما خرج کولای جی. دا خو یو عام د صدقې خبره پات شو رمضان مبارک رمضان مبارک فلسفه علما کرام دا بیانې چې دا سړی خدای پاک جل جلالو په دغه دولو سمیاش شو کې یا میاش راوستل دا چې انسان ته بل مسلمان د لوګي د تکلیف احساس وشي جی سبحان الله دا خو د بل مسلمان د احساس سفر را چې آیا زب یا میاش کې سټیم باندې زداسي تړل شوی ما زروټه نخرم آیا داسې خدای پاک مخلوق
چې هغه په 24 غنټه وګای پروتي هغه د بارد مسلمان د پاره دا احساس پیدا کیدل پکار دی چې زه د خپل مسلمان سره څه مرسته وکړم څه امداد وکړم جی مفتی سی په اعمال ټول جی چې څومره سړی عام روټین کې کوي د روژې نه علاوه جی نو هغه خدای پاک جل جلاله فرمایي چې د ټول اعمال د بنیادم چې دی هغه زه اجر ورکوم جی یو په لسا جی یو په اوسوا جی او روژې متعلق به زه بیا راشم دا خبره لږه خوندوره لږ به راشم خدای پاک یې چې اسوم لی و نه عجز به جی روژه ما د پاره دا او زه د جزا ورکوم زه به بدل ورکوم جی نو بیا رب ته ګوره چې څومره بدل ورکوي څومره چې سړی څومره چې یو کس غټي څومره چې یو ذات لوی هغه به بدلم لوی خو بس صدقه لبرا شو هر شای چې پوس پر رمضان مبارک کې هر شی یو پاو یاد لکه څنګه چې حدیث مبارک کې راځي چې رمضان مبارک دا هغه چې دی فرض چې نفل چې دی دا یو پاو یادي جی فرض چې دی دا نفل چې دا فرض مقابله کې دی مقابل دی فرض یو پاو یاد یو پاو یاد نو دا گویا کدا صدقه څوک پر روزه کې ورکا جی او روزه دار روزه په ماته کنده خو تاسو علما کرامو ته دا حدیث مبارک ډیر ښه معلوم دی جی چې در په یو نیمه کجوره مانیم سړی د جهنم نه خلاصيږي به شکه او کو بیا یو مسلمان چاله صدقه ورکا هغه روزه په ماته کا جی هغه مسافر پر اغوند کا هغه یتیمان پر اغوند کا هغه لپاره بچمره چر کې دی جی چې دا هغه لکه څنګه چې نفل فرضو کې قبليږي جی دغه دا صدقه هم جی سړی په فرض په مقابله کې چې څنګه زکات ولې زکات او یو مسله په اضافي غونډه خبره ده او ډیره زیاته زې مناسب غړما تاسو په ذریعہ مسله دا ده چې د صدقې په باره کې ز یو د خپل رونو ته مالدار خلکو ته وس منو ته یو مسله کومه جی چې که تاسو صدقه کوئ خیرات کوئ دا په نیت زکات باندې ورکوئ جی صدقه کله ورکی نیت د زکات زکات وک کوا جی جی کی دی شي چې انسان د داس شایتر پاتې چې هغه په حساب کې نی لګولې زکات په پاتې جی صدقه څه فائدہ نورګي چې تا باندې فرضی او شای پاتې دی ته نفلی څنګه اخو تا ته فائدہ نه رسي جی کچری داستا زکات نو ستا باندې د شای د صدقې نه وزینه جی او که زکات ورمانی نو ستانه به هغه فرضی عمل غاړه به خلاص شي جی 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 نو دې وجه نه په صدقه کې دا کچره سړی نیت زکات وکا نو دا به ډیره بهتر وي جی ځکه صدقه نه خوځي نو جی او زه زما ز خپل صاحب مبارک نه خبر اوریدلې جی هغه مبارک له خدای پاک ز صحا یو پورا مادن یو یو چا چې لیدلې دا هغه ته پته شته چې چا نه لیدلې جی هغه ته څه اندازه نه لګي جی هغه مبارک و فرمایل چې ما ډېر عبادت او ډېر کتابونه او ډېر مطالعه وکړه جی جی زه خدای پاک جل جلاله راځي کې دوه ز صدقې نه لوی ذریعہ چې دا بل نشته سبحان الله سبحان الله یعنی مطلب دا چې کچره او کتلې شي حدیث پاک هم راځي چې څوک د الله پاک غوسه سړول غواړي دا زر اطلم دی خبر الله ک څوک د الله تعالی جل جلاله غوسه سړول غواړي هغه صدقه وک جی جی هغه خیرات وک جی هغه او بیا صدقه په هغه کې مسله دا ده جی چې ته چا چې په کور کې خلق موجودی کلی ته زموږی جی کلی کې خلق موجودی علاقې ته زموږی ګلاکه کې خلق موجودی بار دنیا ته زموږی په صدقه په خپل کور په خپل ځای کې ورکول دوه اجرونه دي جی یو صدقه ده یو صله رحمی ده جی خپل ولی به مر سره وپالي جی اغه باندې بیل اجر دی اجر دی او د صدقه ورکول باندې بیل اجر دی فکر دی چې سړی کور کې دا شومتیا دا سختی دا نه کا چې دا متربوران دی دا ماغه دی چې اول شروع د خپل کور نه د خپل بچو نه د خپل رونو نه د خپل خاندان نه شروع کا او دې طریقه باندې ک بیا د سر زیاتی کی بیا د بار لاړ شي په خپل راکو صدقه هم په دې میاش کې خوډیر زیات لکه څنګه تاسو ارشاد فرمایلو اکثر په دې میاش کې کشر چا وس نه کی د صدقاتو اکثر کسان موږ وینو چې جمعات کې ناس ذکر کوي الله اکبر ذکر کوي کلمې طیبه ذکر کوي نور د الله پاک د نومونو ذکر کوي او سو کورونو کې ناسې کاونټر زنانه او سرپلاس کې سالنم په خي ذکر الله ډیر زیات کیږي ذکر اسلام په کم نظر ورته ګوري چې ذکر څومره د فضیلت و عمل دی ذکر چې دا لکه څنګه چې تاسو خبر وکړه
چې چا وسنه کیږي هغه د پاره د صدقې جی لکه څنګه چې امول زمونږ استادو د جنت د بیبیانو سردار حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها مبارکه جی چې دا حضور صلی الله علیه وسلم مبارک لراله جی او د دې مبارک لاسونه چې په مچن باندې جی خوشوي او نازک لاسونه د دې مبارک او د دې مبارک دا هغه کچ مال یو غلام راکا جی او زه غلام په مبارک زه مال به د خدمت کې حضور سلام ورته فرمایي چې تاته یو د شیونه خو ما جی چې هغه د غلام نه او د هغه هر شي نه بهتري چې هغه هر منځ په سی ورته ذکر خو ده جی چې درې دې زله دل بدای درې دې درې دې سره څلور دې زله به دا وایي هغه ذکر چې مشهور اسکار دي خو زه ذکر مطالق ہو خدا پاج اللہ جلال فرمائی چی فض کرونی اذکر کم جی تاسو ما یاد کلی زب تاسو یاد کم جی دین لو یا خبرا بلا چرتا کی دیشی ذکر پا کلیمی طیبی مطالق راضی چی چوک دا ذکر کی چی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دا ذکر چوک کی جی دا قیامت پر رز باندی با ہر چوک چی دا پا نفسی نفسی باندی بای جی یو قوم یو خلق بداسی چې هغه به صرف د سر نه خاورې چنډي حدیث مبارک دی جی چې سر نه به خاورې چنډي او دوی ته یو ټیکانه معلومه جی دوی سره به هیڅ فکر د ګرمۍ د سختۍ د یو شی فکر به ورسره نه او ټیکانه به چې د رب جل جلاله سوره ده د عرش عظیم سوره به او ابا کوم خلکی حضور سلام فرمایي چې ابا اخلکی چې چا په جبه باندې چا جبه بدی کلمه طیبه باندې لندای چې لا اله الا الله لا اله الا الله یعنی ذاکرین ته به دومره لوړه مرتبه ملاوي چې رب العالمین د عرش د سوري لاندې ځای ورته ملاوي ځای ورته ملاوي حالانکه اسمان د چې کوم سپون نور دی هغه به د انسان د سر د پاسه وي سر او څنګه به پاسه وي هر سړی به خپل اعمال څوک د زنګانو پورې څوک د نامو پورې څوک د خالو کې به پټي خو ذاکرین الله به خدای پاج الله جلاله دا یو هغه ورکړی چې هغه به د ارش ته سولي لاندې او ذاکر ته نبی پاک مبارک ژوندی هم ویلي په مثال دا ژوندی چې څوک ذکر کا هغه ژوندی دی چې څوک ذکر نه کا په مثال د څه دی زمړ دی نو ذکر چې دی دا په او بیا په رمضان مبارک کې ذکر جی په اعتکاف والا کې دا مسله دا اعتکاف کې څوک ناسي جی دا کې ځاله موضوع ده جی هغه به چوب نکینی ابا ذکر کوي جی خو رمضان مبارک څوک ذکر متعلق شیرازی هغه دا راځي چې چوب چوب ناسته په رمضان مبارک هغه په ذاکرینو کې شمار دی یعنی د روزادار خاموشی ذکر دی او چې ذکر کوي خو بس آل ډی اس یو پاو یاد دی او کچره دا ذکر ثوابونه موږ مړو تبخو نو بخلې شو ذکر ثوابونه خو مړو ته بخل چي دي او خاص کر د کلمې طیبه په هغه کې چرازي جی چې چا او یا زره زل کلمې طیبه ویله جی او هغه ورته او بخله جی نو او یا زره زل کلمې طیبه چې څوک واجب الجهنمی خدای پاک به د جهنم دا سختی چي دی دا په اسانه کا او دا به خدای پاک جنت لبوزي سبحان الله سبحان الله دوستانو او ګورو مونږه علامه صاحب نه ډیر داسې اعمالو طرف ته علامه صاحب اشاره وکړه مونږ ته نه سوالات وکړل د دې لپاره چې په لګو لګو الفاظو باندې زموږ کتونکو د ډیرو خبرو رهنمایي وشي د ذکر خبره راغلي د تلاوت خبره راغلي د صدقاتو خبر راغلي او تیر په تیر باندې زموږ چې کوم صدقات دي حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی پاک مبارک په خادمانو کې یو داسې خادم او یو داسې وینځوا چې هغه جهنمی وینځوا الله پاک حکم داو چې دا جهنمی وینځا د خپل دربار نه اوښاړه چې کله یې شړلو اراده وکړه عائشه بیبي ویله یو دوه کجوري ورکړې زلاړه شه د موږ د کور نه ته آزادې چې هغه وینځه کله مخ په وړاندې باندې ځي یو کجوري وخوړه په لار کې یو سوالګر ورته میلاو شو هغه یو کجوري سوالګري له ورکړه رب العالمین په دویم ځل باندې ارشاد فرمایلو وحي نازل لکړه نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک تا رب العالمین فرمایي چې کما وینځه تا او شړله دا د جهنميانو پولیس کې لیکل شوی و خو دې چې کله دا واپس راواله وجه دا چې دا د جهنميانو لیست نه دا غي نوم ما وران کړو ما د جنتيانو پولیس کې ولیکلو زکه چې دغه خزي زما په نوم باندې
باندې یو کجورا ورکړه او یو فقیر لې زما د نوم احترام وکړو زما د نوم عزت وکړو اغه لې د ما په نوم کجورا ورکړه ما دې نوم د جهنميانو لیست دوران کړو په جنتیانو کې مولي کلو کچره زمونږه په نن ورځو شپو کې د چا د کجورو اهتمام وکړو زمونږ د چا د درستخان خیال ساتلو د اختر ورځ شپې راتلونکو چا زمونږ د یو جوړ د جامو خیال ساتلو یاد ساتي کچره په یو کجورا باندې د انسان نوم د جهنميانو د لیست نورانې او د جنتیانو په نوم لیست کې لیکل کېږي نو هغه شپې او ورځې دي چې مونږ خپل نومونه کچره الاعوذ بالله زمونږ نومونه د جهنميانو لیست کې لیکل شوي وي او مونږ غواړو چې جنتیانو په لیست کې راواړول شي راځي نن عهد کوو صدقم کوو ذکرم کوو فکرم کوو او ورسره ورسره تیر په تیره باندې د درود شریف اهتمام کوو د درود شریف په بابت کې خبرې اترې کوو لیکن یو وړ د ماخلو د مینه بعد دوباره راځو دوستانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ دغی لمحات او دغی اوقات کم فیوزات او برکات دی اللہ پاک دمو استاسو نصیب فرمائی او داسی ورز شپې زمونږ تاسو په ژوند کې نصیب شوي الله پاک دغه شپې او ورځې زمونږ د ژوند بار بار په قسمت باندې ولیکلې کی مونږه خبره ترې په صدقاتو او دارنګې په ذکر او تلاوت وغیرہ په دغه ټولو باندې مونږ لن لن شانې خبرې وکړي د درود شریف هم یو داسې یو جداګانا یو لویه موضوع ده علامه صاحب نه د درود شریف په حواله باندې پوښتنه کوو چې درود شریف څه مقام لري څه عظمت لري ویونکي ته به څه اجر ملاویږي او دا درود شریف ویل په حقیقت کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د حقوقو نه یو حق ادا کول دي په دې تناظر کې علامه صاحب څه وایي مفتی صاحب په درود شریف متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم مبارک باندې درود شریف یو داسې نسخه ده جی د بخاری شریف الفاظ دادی که څوک وي چې زما مشکلات دي جی او زما مشکلات ته حسن شي جی که څوک وي چې زما د ګناهونه دي او داسې ګناهونه دي چې زه الله نه د هغې معاف کېدل غواړم او ګناهونه معاف کوي جی زه د دې لپاره واحد یې لار ده چې دا د درود شریف وي جی هر څومره غټ مشکل ورته راپېښ شو او د یو او ځان ته درود شریف شروع کا جی یا حتی ورسی خدای پاک بدا د مشکلات چی ده آسان یعنی در ټولو کمزوریانو د بیماریانو د سختو کیمیا چی ده درود شریف دی درود شریف متعلق یو حدیث مبارک کی راضی اما خپل ډیر خوښ شو د زیم چې ستاس په ذریعہ دی عوام ته مرسوم جی حضور سلام مبارک فرمایي چې چا په ما مند یو ځل درود شریف وی خدای پاک بدا د باندې لس رحمتونه نازل کا الله اکبر لس وی ګناهونه معاف شي لس وی درجات بلند شي جی کچا ما باندې لز زلوی نو خدای پاک به سل رحمتونه په نازل کا سل به گناهونه معاف شي سل به درجات بلند شي جی کچا په ما باندې سل زل درود شریف او رضی جی. حضور صلی الله علیه مبارک فرمایي چې كتب الله بین العینې الله خدای پاک باپ په دغه دو سترګ منس کې یو دو الفاظ لولي کی جی تندید پاس تندید پاس به رب جل جلاله به ول الفاظ لکی چې ما ستا ته بخښ کړی سل زل درود شریف روزانه روزانه په حضور سلام مبارک باندې وایي جی حضور سلام فرمایي چې اول لفظ به دا ولیکي چې براءتم من النفاق جی دا سره چې د منافقت نه پاک دی او ټول نغټه بيماري هم دا بيماري ده جی څوک حضور سلام مبارک باندې درود شریف حضور سلام فرمایي چې دا سره به د منافقت نه پاک شي او په تندي به لیکل کیږي جی بیا دوی مبارک فرمایي چې څوک یا سلزله وای دویمه جمله به دالی کی چې براءتم من النار جی دا سړی د جهنم نم آزاد دی جی واه واه نو دا دومره لوی کیمیا ده یو دومره لوی شای دی جی چې د حضور صلی الله علیه و سلم مبارک حق نه علاوه د ځان د پاره جی چې مونږ ځان خپل ګناهونه په وبخو جی مونږ خپل غمونه په لری کړو جی او مونږ دا تندی باندې په دنیا کې ولیکل شي جی چې براءتم من النار دا د جهنم نه آزاد دغه یو شای چې سړی راټینګ کا چې دا درود شریف په حضور صلی الله علیه و سلم مبارک باندې دی جی نو دا ټول دا ډیره زیاته لویه خبره ده انسان ته ډیره لویه خبره ده جی ډیره لویه او آسان هم دی درود شریف دومره ګران خبره خو نه ده ټول نه بهترین درود شریف چې دی دا درود ابراهیمی دی چې مونږ یو چې سړی په پښتنه کې کوم درود شریف یا مو جی ځکه چې حدیث مبارکه وکي چې ثابت ته نو هغه درود ابراهیمی دی جی که سړی هغه نشي ویلای ټول نه آسان درود شریف چې دی ادا دی درود ابراهیمی یعنی مونږ ول چې کوم درود شریف دا خو ټول نه افضل درود دی جی خو ټول نه آسان درود شریف چې دی جی
صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علی محمد صلی اللہ دا ټولنا آسان درود دی دا ټولنا بهترین درود چ دی دا علامه ذکر یاسب هم دی کړای په خپل تبلیغی نصاب کې چې هغه وس زور تبلیغی نصاب کې چا سره یې هغه کښته چې ټولنا بهترین درود چ دی هغه دام دی چې الصلاۃ والسلام علیک یا رسول الله جی او هغه وجه پکې دا دا پکې بیانې چې خدای پاک جل جلاله چې کله قران پاک امر کانو هغه فرمایي چې ان الله وملائکته یصلون علی النبی جی یا ایه الذین آمنوا صلوا خدای پاک چې کله ته هغه کانو آی چې خدای پاک او داغه فرشتې په حضور سلام باندې تاسو او الت الصلاۃ والسلام دواړه دی یعنی درودم وای او سلام وای نو په دې درود شریف کې درودم وای او سلام سلام هم دی جی په دی وجه باندې د هغه درود ابراهیمی نه موږ بهتر کوو نه ځکه چې هغه باندې خو نس وارد دی په هغه باندې حدیث وارد دی خو بیا بهترین درود چې دی دا دام درود دی او دا داسې درود دی چې صلات او سلام پکې د قران پاک په هغه آیات مبارک باندې پوره پوره عمل کېدی شي او هلته چې کله خلک مدینه منوره شریفه له لاړ شي او مواجهه شریفه ته ودرېږي نبی پاک قبر مبارک ته نو ټول خلک هلته یا صلات او سلام علیک یا رسول الله نو دا مولانا زکریا صاحب فرمایي دا بهترین درود دی جی او مفتی صاحب درود یو داسې وظیفه ده چې حضور سلام مبارک فرمایي چې څوک قیامت کې ماته نږدې کېده غواړي جی څوک په جنت کې ماته نږدې کېده غواړي هغه د په ما باندې ټول نه زیات درود شریف وایي نو دا به په جنت کې په قیامت کې ټول نه زیات ماته نږدې جی او په یو حدیث مبارک کې داسې راځي چې یو سړی دی هغه به هغه عمل چې هغه به طول شي جی او نیک عمل به ډېر سپک شي حضور صلی اللہ علیہ وسلم مبارک چې څنګه په حدیثو کې راځي چې دای په دی مبارک په پولیس سرات باندې ولاړی جی تله میزان سره به ولاړی ولاړی او په هغه باندې به ولاړی په حوض کوثر باندې به ولاړی دوی مبارک په یو وړه غوندې ټوکړه راوباسي جی او په دې تله کې به وچی د نیک اعمال چې دا به ډیر زیات شي دوی به پوښتنه وکړي چې یا رسول الله سره دا کوم عملو دوی مبارک ورته فرمایي چې دا هغه درود شریف او شتاب ما باندې په دنیا کې ویلو سبحان الله سبحان الله درود شریف ډیر زیات ډیر فضائل د درود شریف حضور صلی الله علیه و سلم مبارک دی مبارک فرمایي لکه څنګه حدیث مبارک کې راځي چې خدای پاک جل جلاله هر انسان سره یو څو تقریبا نه فرشتي چې دا پیدا کړی دي جی چې کله مسلمان انسان پیدا شي نه فرشتي جی یو فرشت دوه فرشتي کرام کاتبین دي جی نیک او بد عمل چې دادی کی څلور فرشتي چې سړی نه مخ کې روستو خي طرف او ګس طرف ته ځي څلور طرفونه څلور طرفونه دی باندې دا دادی دا فرشتي دي لپاره دی چې ګو سړی وی چې ولاج پلان کیږي کې دز شو دی پکې بد شو ته سیلا راغی دی یعنی حفاظت ته حفاظت شې ول لګا څنګه چې خدای پاک فرمایي چې قل لا یصيبنا الا ما كتب الله لنا هغه شی به مونږ ترسه چې خدای پاک مونږ لیکلی دي یو شی لیکل نه دی د په حادثه کې ورغه فرشتي تر بچ کا ته سره دا فرشتي دو فرشتي چې دي دا په دی خله باندې دي یا فرشته چې دا اغه د خلیتا ضروري شي نه پریدي او یا فرشته چې دا اغه چې څوک درود شریف حضور سلام مبارک باندې وای جی اغه ډایرک د درود شریف وای افرشته راوخلی د حضور سلام په دربار کې وړاندې کا سبحان الله چې فلانکی د فلانکی زو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم په تاسو باندې درود شریف راولېګو جی د درود شریف ټول نور خو به فواید دی جی ډیر فواید دی جی د ما په نس باندې ټول لا غټه فائدہ هم دا جی چې ناس په لنډی کوتل کې یو جی ناس په پیښور کې یو ناس په پناوخار کې یو ناس په بل دنیا کې مردان کې چار ساده کې مختلفې دنیا په امریکا کې به اور چرته به جی خو ته چې کله حضور صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف زخلین رو باسه جی ستا په مدینه منوره کې زری و لګي سبحان الله سبحان الله زما لپاره ټول نه بهترین خبره ده او الله فرشته وای چې فلان کی د فلان کی زو یا رسول الله سلام په تاسو باندې درود علامه زکریا صاحب خو یو بل حدیث مبارک نقل کړی چې مبارک فرمایي چې دا د حضور صلی الله علیه و سلم ز خادم یو طاقت دی جی کله جمعه پورز جمعه پښپ باندې سړی په شوق او په ذوق باندې درود شریف ډایرک هم حضور صلی الله علیه و سلم مبارک اوري جی خو هغه د عقیده هغه د خپل مینه خلکو خبره ده د مینه د هغه د زړه د حضور صلی الله علیه و سلم مبارک سره تعلق خبره ده چې سړی څومره تعلق کی هغه مرا خدا دا ټوله خبره یو طرف تک خو ټول نه غټه خبره ده چې زمونږ غونی ګناګارو حاضری جی په جناب د رسول الله صلی الله علیه مبارک لګی دا ډېر عزت او زمونږ لپاره ډېر عزت خبره ده او دا فواید د چا دی د درود شریف دی علامه صاحب د پروګرام چون کې اخر تر روان دی ما یو سیز نوٹ کړی دی او زه ما چې تاسو نن په غیبه باندې گزارشات واخلو لکه څنګه د مونږ یو لوی فهرست عبادت او ذکر کو دم عبادت دی یو سیز
چې ډیر غټ عبادت دی او مونږ د ټولو نه پاتې دی هغه دا چې مونږ د خپل خپلوان سره خپلوالی ماته کړې د جوړه وي نه حالانکه خپلوالی چې کومه ماته شوې ده دې جوړول د عظیم عبادتو نه یو عظیم عبادت دی چا نه پلار خپه دی د چا نه رور خپه دی چا رور په خور په کور باندې بند کړې ده مختلف قسمه رشداري چې دا ماته شوې دي نو زه وایم چې د دغې تلاوت او ذکر اسکار او دې عبادتونو سره سره دا هم نن مونږ په معاشره کې کمی ده چې دا عبادت هم وکړو چې مونږ هغه ماتې رشتې جوړې کړو چې د الله په حضور کې مونږ سرخورو شو مفتی صاحب دا خو ډېر بهترین سوال وکړو او حقیقت دا دی چې دا شی چې دی ډېر زیات شوی په شریعت په نگاه کې دې ته صله رحمی وایي جی صله رحمی متعلق خو ما حدیث مبارک کتل دی حضور سلام مبارک فرمایي چې یو تلاوت قرآن پاک چې څوک کوي څوک صله رحمی کوي دا به څوک ذاکرین دي مختلف خلب کې ذکر دي خو مین یو هغه پکې دام دی څوک صله رحمی ساتي دا به د قیامت پر ورځ باندې اشت سوري لاندې الله اکبر صله رحمی اوس مونږ یو څه ته یو مکافات ته یو صله رحمی ده مکافات دي ته چې یو رور یو تر زوی بل تر زوی سره ډیر ښه تعلق دی یو شی نه را لګي یو بل شی نه را لګي یو خو سره جوړ دی عدل کا بدلا اب عدل کا دي ته مکافات ویل شي دا یو بل سره پوره والے کی جی صله رحمی په معنا چې مونږ ځان پوي کو چې مونږ له خدای پاک اجر را کوي د ارس سول لاندې راځو اب څنګه صله رحمی مونږ به څنګه پالو ا دي ته چې تا سره خور تا سره رور تا سره پلار خو پکې ذکر مکړه جی جی ذکر چې پلار او زمور متعلق خو خدای پاک جل جلاله یو دری شي نه داسې ذکر دي چې هغه لازم او ملزم دي جی چې یو خدای پاک فرمایي چې حکیم الصلاة و اتو زکا جی چې یو څوک ډیر منځونه کا زکات نور کوي دا منځونه قبول نه دي ډیر زکات نور کوي منځونه نه قبول نه دي جی یو خدای پاک فرمایي چې اتي الله و اتي رسول جی یو ذا الله تابعداري یو ذا حبيب تابعداري کی یو سړی د حضور سلام مبارک کې ډیر عشق او محبت لري ز خدای پاک تابعداري نه کدان قبول نه ده یو سړی ځان تر ډیر لوی موحد وای خو د حضور صلوات و سلام مبارک سره مینا محبت دا غ احکام نه منی دام تابعداري نه ده دریم مسله دا چې خدای پاک فرمایي چې ان شکر لیول والدیک جی زما شکریا ادا کړه د مور او پلار کې یو سړی ډیر عبادت گزار دی جی خو مور خپل تر خفزي خدای پاک په دربار کې دا عبادت قبول نه دی دا شکر قبول نه دی دا شکر قبول نه دی جی زه مور خپل نه علاوه ته خبره کوم وبل والدین احسان جی اوفین ولا تنهرهما اوفین علما فرمایي چې جبا کې وستړي مشي جی بیا ورته اوف مطلب دا چې ته بيمارې جی زه مور خپل په مخ کې ودا نه چې ماته دا تکلیف دی او جی یا څه خبر راشي اوف به جواب ولا نه جواب اوف دا معنی دا معنی نه چې اوف وستړي مشي ستړي مشي ورته نه کوي جی خبر را الله صله رحمی کې دا صله رحمی دي ته یک سړی رب راضي کې صله رحمی کې آزاد چې تا سره یو غوانډي دستا خپل خپلوان دستا رشتہ دار تا سره زیاتای کوي او تور سره احسان کوي دي ته صله رحمی یعنی څو سره بد کوي او تور سره بیا خط کوي دا صله رحمی دا صله رحمی دا دی باندې اجر دی په دی باندې ثواب دی دا نه دا چې هغه رو رو خور تا سره چې دی یو بل سره شي نه لګي را لګي یعنی تا سره خ کوي نو تم سره مطلب ما دا زما خبرو مقصد او غرض دا چې کوم خلک تاسو نه خفه دي زما نه خفه دي ا راضی کړو کوم خلک مو سره زیاتای کړای چې هغه زیاتای او ته معاف کړو عفو کړو درگذر کړو او هغه سره احسان وکړو دا بر صله رحمی کې راشي او دا یو داسې داسې عبادت ته چې مونږ ته عبادت ګوندې نخکاری جی زمونږ پښتنو عبادت چې مونږ او د سو تلاوت دا اصلي عبادت چې رب رضا کې د چې دا په دی رب په مخلوق کې جی جی چې سړی د رب مخلوق چې دا راضي وساتي د مخلوق حق نخري جی نو دا چې دا به دا اصلي عبادت اندازې نو دی دی وجینا مونږ ستاسو په وجه باندې د ستاسو په ذریعہ باندې دا مسج ورکو چې په دې رمضان مبارک په دې میاشت راتو نه مخکې مخکې خپل خپلوالۍ چې دا په ځای کړی خلکو کمزوري چې دا معاف کړی تاسو له خدای پاک جل جلاله د رمضان د ذوق او د شوق هغه مزه به تاسو واخلې چې دې څه مزه او څه مقصد د پاره رمضان مبارک او کتونکو ته به جرنلی دا څه پیغام تاسو ورکول غواړي زمونږ کتونکو ته چې په دغه رمضان کې په عبادت خو ډېر ذکر شول په کال چې موږ دا ټول فالو کو او په دې باندې عمل کو خپل جنرلی پرسنلی به تاسو پیغام ورکړو پر سړي خو به زه دا پیغام ورکړم چې کرونا ده جی او ډېر احتیاط باندې اوسئ جی کوم حکومت پاکستان زګمږ ته چې کوم تدابیر سره ته خودلې دي
چې هغه جمعاتو لا د کوم خلکو منی دا د مشرانو د بیمارانو د ماشومانو چې دی باندې عمل کړو کوم په صف کې مونږ خداسې یو شای په ذهن کې ښوی چې صفونه چې یو لومبای صف او هغه مسایل بیا په سختۍ کې چې کوم فتوا ورکړی دی چې تاسو شپږ پوټه ځای پرېږدئ مهرباني وکړئ د حکومت چې هغه کوم 20 نکاتی ایجنډا ده هغه باندې عمل کړئ کورونا سره ټوکې ونه کړئ داسې نه چې مونږ پاکستان ډېر غریب ملک دی پښتانه ډېر غریب دي چې دې کې چرته اخته نه شو او دې نه ځان وساتو سے استاد ډیر شکریا دا کو پلن تنگ وخت کې تاسو موږ لا وخت راکو ډیر قدرمن شي الله پاک دوړ جان خوشاله نصیب فرمایي دوستانو زمونږه بعضی پروګرامونه موږ خواهش داوي چې مختلف مختلف خبرو باندې موږ استاسو رهنمایو کو دوه نمای کرامو په کلماتو پرنا کې دوستانو ان شاء الله عزیز لکه څنګه زمونږه د پښمنی پروګرامونه روان وي موږ مختلف قسمه پروګرامونه کو مختلف موضوعاتو باندې نو دام زمونږ یو ټایټل زمونږ یو طریقې کارو چې موږ علماء کرامو له لاړ شو د پښمنی چې کوم پروګرامونه دي د علماء کرامو سره په خپل مدارسو کې کو موږ کوشش کوو چې نور علماء کرام له لاړ شو تر په رمضان مبارک اختتام پورې په مختلفو پښمنو کې موږ تاسو سره د مختلفو علماء کرامو مخامختیا وکړو او زمونږ استادو رهنمایو کې په شوق باندې به درود شریف وي وکړو بعد دعا وکړو اللهم صل علی سیدنا محمد مبارک وسلم وسلم علی یا رب العالمین موږ ګناهونه معاف کړي نیک اعمال قبول او منظور فرمای د دواړو جهانو خوشاله نصیب کړي یا رب العالمین د دواړو جهانو نبی پاک مبارک شفاعت هم نصیب کړي اطاعت هم نصیب کړي د دوی مبارک مینا محبت زمونږ نصیب فرمای په کتونکو کې ډېر ډېر خلکو ماتې ګوډې دي د چا لنجي کنجي دي یا رب العالمین د ټولو مصائب او عالم دفعو فرمای څوک چا د رشتې د واده رکاوټ ته رکاوټونه ختم کړي د چا کار روزګار نشته کار روزګار ولور کړي د چا کم قسم مشکلات حل فرمای او دا دعا ډېر کوچ یا رب العالمین مونږ د ایمان د زوال نه وساتي مونږ ایمان کامل نصیب فرمای یا رب العالمین داسې راضی شي چې بیا ناراضه نشي کوم وبائی امراض دي خدای پاک مونږ نه رفع او دفع فرمای د څوک محفوظ دي محفوظ وساتي او یا رب العالمین دا وبا دا مشکلات دا تکالیف دا امراض په خپل فضل او کرم باندې ختم فرمای وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و اصحاب اجمعین.